ځکه د یو انسان چې چا سره محبت وي نو بیا د هغه انسان تابعدار وي، دی د هغه خبره بیا مني. نو چې زمونږ او ستاسو محبت د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم سره وي نو بیا به د دواړو جهانو سردار مبارک اتباع من کوو. د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم خبره به منو. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین، چې تر سو پورې تاسو ما سره د خپل ځان نه او د خپل اولاد نه او د ټولو خلکو نه زیات محبت نی ساتلې. نو د دواړو جهانو سردار مبارک فرمای چې تر هغه وخته پورې تاسو کامل مؤمنین نشئ کېدی. یو انسان به تر هغه پورې کامل مؤمن نشي چې د ده محبت د رسول الله مبارک سره د خپل ځان نه زیات نشي، د خپل بچو د بچو نه زیات نشي او د ټولو خلکو نه زیات نشي، نو دې انسان کامل مؤمن کېدی نشي. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو ځل د دواړو جهانو سردار مبارک ته وایي چې د الله رسول د هر سیز نه تا سره زما زیات محبت ته ما سیوا د خپل ځان نه. د دواړو جهانو سردار مبارک و توی نه داسې نه ده، زما دې په هغې ذات قسمې چې د چا په قبضه کې زما روح دی چې تر سو پورې تا ته زه د خپل ځان نه زیات نیم محبوب شوی، مطلب دا چې د هغې وخته پورې ته کامل مؤمن کېدی نشي. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لږ سوچ وکړه او بیا وی د الله رسول زما دې په الله قسمې چې ما ته د خپل ځان نه زیات محبوب یې. زمونږ د علماوی د محبت په درې قسمه دی، یو محبت دا د تعظیم دی، دویم محبت د شفقت دی او دریم محبت د احسان دی. لکه مثال به در لدرکم، هر انسان د پلار تعظیم کوي نو د پلار سره چې انسان محبت ساتي نو دې ته محبت د تعظیم وای. دویم محبت د شفقت دی، لکه اولاد سره چې سړی محبت ساتي نو دا هغه شفقت والا محبت دی. او دریم محبت د احسان دی، ما تا سره احسان وکړو تا ما سره احسان او هیګړه وکړه نو د هغې احسان د وجې نه زه تا سره محبت ساتم او ته ما سره محبت ساتي. نو دا درې واړه محبتونه به انسان د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم سره ساتي. چې کوم محبت تعظیم دی دا به هم د دواړو جهانو سردار مبارک سره انسان ساتي. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي انا لکم مثل الوالد للولد، زه ستاسو د پاره دا سیم لکه چې پلار د بچو د پاره. نو چې پلار سره کوم محبت ساتي تعظیم والا، دغه محبت به انسان رسول الله مبارک سره هم ساتي. بچی سره چې کوم محبت ساتي د شفقت، دغه محبت به مستا رسول الله مبارک سره. د دواړو جهانو د سردار مبارک په موږ باندې څومره احسانات کړی دي، څومره شفقت و د علیه الصلاة والسلام. هر وخت به د خپل امت په غم کې د دواړو جهانو سردار مبارک جړل. بعضې به وخت کې به یو یو آیاتو بار بار به د دواړو جهانو سردار مبارک وي ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت الغفور الرحيم. هر دا یاد به بار بار وي او جړل به، څومره خپل امت باندې هپه شوی دی. نو د شفقت محبت دا به هم د دواړو جهانو سردار مبارک سره ساتو. محبت د احسان او د استحسان بم رسول الله مبارک سره ساتي. ګوره که د دواړو جهانو سردار مبارک نه وي راغلي، موږ او تاسو به د کوپر تیارو کې پراتو. که د دواړو جهانو سردار مبارک نه وي راغلي، موږ او تاسو به د جهنم حشاک وي.
دا منگ و تاسو تا چی دا ایمان غنت نعمت نصیب شوی دا دا چا دا برکتا دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا کل تعلیمات دا برکتا دا پاک پیغمبر مبارک پا برکت دا کپر دا تیارون منگ وطلیو نو سمر احسان شد رسول اللہ مبارک پا منگا نو احسان والا محبت بم دا دوار جیان و سردار مبارک سا انسان ساتی کستا پڑکی یو شک و شبہ رازی چیر از ما خو بازی وقت کی بچی سرا غیر اختیاری محبت در رسول اللہ مبارک نزیاد تے نو دا خو جوڑز مومن نشم ایمان کے میں پرخ شو نو زمان علماء دا محبت بیا یو دو قسمونو تا تقسیم ہے یو محبت دا سے دے چی اغا غیر اختیاری محبت دے طبعی ورتا وی او دوی محبت عقلی دے نو چی کم غیر اختیاری محبت دے او طبعی محبت دے نو کدا دا یو انسان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا خپل بچی سر زیاد شی نو پا دے باندے رب ذوالجلال ستا مواحزن کی اللہ دے پین رانیسی ہو عقلی محبت دا بے دا بچین رسول اللہ مبارک سر زیاد عقلی محبت سا دے خواب سڑی سوچو پی کرو کی کزد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تابیداریو کم او دا پاک پیغمبر مبارک خبرو منم نو دا زما دا دنیا دا پارا ام دا پیدے خبر دا او پدے که زما دا خیرت پیدم دا او کزد رسول اللہ مبارک خبرو منم نو پدے که زما دا دنیام نقصان دے او دا خیرت من پدے که نقصان دے دغی وقت که ببیا دا پلار خبر تنالی او دا رسول اللہ مبارک خبر بالی دغی وقت که بتخ پل پلار و بچے نالی او دا دوارو جہان و سردار مبارک بخلی نو دغ عقلی محبت دا با دا دوارو جہان و سردار مبارک سران ستا دا خپل زان نزیاتی دا خپلو بچو نبدی زیاتی او دا طول مخلوق نبزیاتی الا با کامل مومن تی رونو یو مثال در لدر کم دی بلب تاو گورا دا بلب بل دی رنا کئی که نکئی خو کدی بلب تا شا تا بیجلی نی ایت چاری بم دا بلب رنو نکی او کدی بلب تا دا بیجلی تارون راغلی یو گرم تار او یو یخ تار خو کدا دوار تارون کٹی نو تاسو نو تا پوست کم دا بلب برنو کی نا دی با پخپلم بلنی بل تم دی رنان ورکی او که پا دی گرم او یخ تار که یو گرم تار دی غصی وی او دا یخ تار کتی بیا بلب کار کی وره بلکل دخل نخوزه ویخه کار کی بلکل نکی نو دا غرنگ دا خپل روال رستا داره دا بلب پشانده او دیتم یو دو تار را غلی دی یو تار گرم او یو یخ دا پاک پیغمبر مبارک سره چې کم محبت ته دا مثال دا گرم تار کا او دا دوارو جهانو سردار مبارک اغا خبر منل دا مثال دا یخ تار کا نو کستا پا دیلکه دا دوارو جهانو سردار مبارک سره محبت هموی او تا دا پاک پیغمبر مبارک تاعتم که خبرو منی نو لده بلب ته گرم تارم را غلی دی یخم را غلی دوارو کٹ ندی نو داره با هم روخانه ای او چه سنگ بلپ روخانه ای چه دواره تارونه و تراشی او دا بلپ بیا بل تا هم رناور که نو کستاله که محبت یو محبت نی بیام بلپ بل نده او که محبت تی پا دیزله که در رسول الله مبارک سرشتا خو لیکن دا پاک پیغمبر مبارک تا بیدار نی خبره نمانی بیام پا که یو تار کٹ تی بلپ بلیگی نه محبت بم ساتو او در رسول الله مبارک تابیداری بم